من دنا پروگرام کې هر کله ډیر مینا شکریا ملګرو تا او تاسو ټول ټیم تا شکریا سلام نیکل وړاندې کو آیا دیوانا سے سنگ ہے اس بند سنگ روان دیا شکر الحمدللہ خس خو خسور کی اس خبر واریو علاج وغیرہ کمپلیٹ ہو نور ارس مکمل سہولت موجود ہے شکر ہے مخ کی جوان خو کنا سب جوان خدے نن سب ڈیر سور کی ڈیر مسی سرت ان سب جوان سنگ خدے نو داس خدے نو خوب داسی پکنے ہم غربت تے ہم جنن تے ہم پیراک تے نور بسنگ دوران را باندے راشی نور بسوئے لیکن نن سبو کے خماش اللہ خالکو پی جندلے نن سبو جوندہ تقوان دوکی کمخ کی جوند خواہ نن شکر یا نن سبو وقتی دیر ملگری دی زیادہ تر تعلق ستی و زیادہ من محمد ستی نن سبو وقتی دیر مزاوری شکر خیلی سر سنگی پی جندے خیلی سر زمانگا دیر وقتی نیکاست ہمو مشاعرے کرمی جنسی چکم مشاعرہ دا دی خاص کاست دی تقریبا مون دیر مشمان و اغتیم گی ما شاعری منو شروع کردی چی خیلی سب زد اغتیم نو پیزن ما شاعری لگا نو شروع کردی خیلی سب دا زیبیل وی جوڑا ملش و پدوگر کی دا کسان و که خودی کولو کام بز مونگ شیو دانگیرا خیلی سب دا لکا اغتیم نو اغنم وڑان دین لگا دیر تیم نو دا شاعری سر دلوک سدلو سو تقریباً دو ہزار دونوں کری تھا بیا لکس کپی مہورت پانچ سات کے لکا ما لرلو پدی ٹپی کی خو لگا سر ڈیر اڑان دینا پوشن ما غیار باندھی ادا گئے انداز باندھی سکون باندھی لکا بقیا غزل شولو یا چربیتا شو یا نور دس غشو نظم وغیرہ شو یا نصر شو پا دی حوالات وانی سر دیر بات کی لگا پوشن زلک کراچی کو مال دم ماروزگارم کولو اندا کوشش بمین کولو زلک آل تکی پوشن پا دی اکثر مرگر امی داتا پوس کی چی مانی وانا بکس پر چیتا ملاوی گیا تو بکس چاپ کردی دی مارکیٹ کشتا ہو کنیشتا ما چی کم بکس چاپ کردی و تا پا خوب دی اگا لگا اس ما ختم کردی اگا زل اس لگا نگوانم چی بیا اگا شی چاپ شی یا دوبارا روزی اس دوبارا بل کتاب چاپ کم سہران ماور لیخ دی سہران اگا تا پا خوب دی دی کی کس کم شیرون یا اگا بندی نرو باسم نور ونز لکدی سر مکس کوم یو کتاب خو یو کتاب چوک جی خو نن سبا کہ تو کتاب نشی چې خلک مارکیټ نو وخلی نو نن سبا ان شاء الله ډیر سر براش ما کتاب کتاب کې پل سپورټ د ستر چا دی سپورټ محمد ګل منصور صاحب دی طاهر لالا دی او بسین یوسف زه دی نس نور ډیر ملګری دي چې تعلیم دشتا ہو کا نشتا تعلیم میں پی سی پری میڈیکل ہاں میڈیکل تعلیم دی جی ہاں تو ہم خیلی صاحب ادھر جوان کھلا ہوتے ہیں لگوں مختصر ڈیٹیل رکھا تو سر مخ کی جوان سنگ انہوں نے سب جوان سنگ دا خو مخ کی روح ہو مسلم ہو مشاعری کی ڈر کولی شیرنا یا ڈر خمل گرا بس جوان کی ہر سنگ حالات رسی بس اس اللہ ہوں تیاری محبت قوم او زکه په هر سړی ګمان راوړم ما د جانان مخ ته یو سجده کوم هغه نه پس ته بیا ایمان راوړم وا ډیر ښه دنیا د بی وفا کلیا ته هم په کیسې او دا دومره خلک بیا را دي زه هم په کیسې وا ډیر ښه زر بیا دنیا د بی وفا کلیا ته هم په کیسې او دا دومره خلک بیا را دي زه هم په کیسې او دا کله دې خدای شته لوي د ساس تر بده پاره او خیر مون دې لیوانی او د غره هم په کیسې او از ما سکړه دا دنیا او د دنیا سره تعلق ساسو سبي هونه خواره هم په کیسې
سیلاب یم هغه ستا د خلاصي سړی مې نشته او رقیب ته یو څاڅکی اوبه هم پکې صحیح. زه هم ستا دیوانه ما هم مشړله ځانه زه هم ستا دیوانه ما هم مشړله ځانه او هغه دې په تا ښه لګي ښه هم پکې صحیح. یونا صاحب داسې شعر ورته داسې غزل ورته چې تو زړونه لیکلی لکه ډېر سخت تماشا پکار مثال در کو خیروی لاند ملا گاڑا در یو سوری نسا پکار دی جنت ہوری در نن والا مزمان دا سدا بدا پکار دا مړه په هر څه کې بګوتې وایي او د دې رقیب څه طریقه پکار دی ښکلي پیدا دي د ستم د پاره او ښکلو نچاوي چې ګیله پکار ده په یو انا باندې یقین وساته او دنیا دوکه ده او دوکه پکار ده. ډېر ښه بل شته؟ شیر دی مونگ پختان وایو خدای مونگ تا سر کڑی ندی مونگ پختان وایو خدای مونگ تا سر کڑی ندی وسلی ونی و ده حیا نا لوی دولت چرتا وا ډیر خا ډیر زبردست عمران دیوانا نن سبا کې د څه ارمان په زړه دی چې هغه ته موږ لاړو یار ارمان ارمان نه خو بلا هوته جن دل بیا عجیب چیز هوته لیکن بهر حال څه ارمان په زړه باندې نشته نشته الله دې کوم ارمان یې پر راکا بس نه مو خوشاله سم اخر کې د خپل څه کوم کتل کو څه پیغام لري ټول ملګرو ته سلام کوم نه سلامونه او ټول مناولو ته نه کې هلي وړاندې کوم الله حفظه کسان میلا ڈرامی کیا تھا خسادار بستر ہوتا وہ ورتا کھڑے ہو گیا نا ٹیم نا ردی طرف تا لکا دے اگر ٹیم کی شیر سر شوق منگا ڈرامو وغیرہ سر شوق بیا اخنا بس بیا ز چې خیبر ته لاړه مال ته بیا مالګه دا شعرې سره شوق شو لګډر ملګری بو شعرې شوق به لرل نو ما خپل شوق شو ما خپل غزل لیکل شروع کړو نه او خیلی سم ډیر لکا وډان دي نه شعر دې زمونږ مونږ د خیلی سم کوم شعر چې ما غوښتنه ته تلم وکړم به جوړا ملا ډیر زبردست سیستم باندې او ډیر زبردست حالات باندې بیره و به جوړا ملا شو په ډوګر کې د کسانو کا خدای کولو کام به زمونږ شي خدای به دنه په خپل خلی ورو سره خیالي سب دي کې غاڅه انترې و غیره که څه وي مونږ نه خو دومره څه به وي کا عمران نه فرمایي سره نه کې تاسو پورې تاته خو به ما غا نظر کې ولې د شوي چیرې د غزل لوړ له حکومت خو ما غا نظر تر عمره پرې لیدې شي نه ادب مثال هم ده خو څه بل وخت نه درنه راځي بل شعر مرا خاصه بیا به نوې شعر وکړم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شیر دے وای چې حیوان خو نه پوهیږي په حیوان لوبي کوي حیوان خو نه پوهیږي په حیوان لوبي کوي او انسان سره د پوهې په انسان لوبي کوي داسی انسانیت نه څه خلوص او مینه زده کړم د داسې انسانیت نه څه خلوص او مینه زده کړم چې هر یو امید خوږ زله په ارمان لوبي کوي بادشاه د زمانه خو یو الله دې چې بتلوي بادشاه د زمانه خو یو الله دې چې بتلوي ظالم خو په مظلوم په خپل دوران لوبي کوي او د زړه کور خو کعبه ده یو الله پکې وسیږي د زړه کور خو کعبه ده یو الله پکې وسیږي خو زمون د زړه په کور کې خو شیطان لوبي کوي ډېر خبیا شي ځلې ملګرو ته د زړه کور خو کعبه ده یو الله پکې وسیږي خو زمون د زړه په کور کې خو شیطان لوبي کوي او افسوس ده چې خپل مور او پلار ته
ڈی ڈی او ڈیڈ وائی افسوس تے چخپل مور او پلار تے ڈی ڈی او ڈیڈ وائی ہم دغه پختانه پختل زبان لو بکوی اور خست خپل عملیو خیالی والا نور څه نشتا رخصتی خپل عملیو خیالی والا نور څه نشتا دامن چې غیر مسلم په مسلمان لو بکوی ډیر مننه ډیر مننه اخر کې سمسی دوی دایم کتون کتا بس مو به څه مستجوار کوم پیغام چی درسا بس سیداسی بل سوالی سره بس هر سړی ته پکور دے صد غریب سړی کا دروکی او هر سړی ته پکور دے ساغه د کلم کا دروکی او اعلان وکي تعلیم وکي او چا پوری مثال سپک خبره او نه خال دما کوي ډیره مننه زما په خبرو باندې چو خپانه شي بالکل جی قدر من قدم کو یو خیلی او بلو ان والی والا چې تر محتاج نه ده اور ډیر مننه کوي خیلی چې موږ سره د ما ویډیو ته موږ ته ویډیو ته مننه نه کنه ولا ډیر مننه ډیر شکر ته بل ویډیو پر خپل مننه ورته ورکړه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ